د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم په جلال آباد ښار شیرزي لوبغالي کې یو کمپاینیزي غونډې ته وویل دوی سر له اوسه په ټاکنو کې بریالي دي، خو په ټاکنو کې له درغلیو لسوهنو ویره لري. د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم مشر انجینیر ګلبدین حکمتیار پلی ټاکنیزي غونډې ته وویل که بریالی شي په هیڅ صورت ورته د بهرنیو ځواکونو شتون د منلو نه دی، او په دې برخه کې به د بهرنیانو هیڅ شرط او بهانه ونه مني. موږ سوله د جنګښتونکو له یرغمل باسو، دا زموږ ستر هدف دی. ټول دې ته رابلو چې راشي، افغانان خپلو منځونو کې کښېني، د خپل هېواد د مستقبل په ارتباط، د خپل برخلیک په ارتباط وروستی تصمیم ونیسي. افغانان د خپلو منځونو کې د پردیو له وساطت او منځګړیتوب پرته کښېني، او د بحران لپاره د افغاني حل ولټوي. انجینر ګلبدین حکمتیار زیاته کړه د بریالیتوب په صورت کې به جنگ جګړې پای ته ورسوي، عدالت به قایم او کار به اهلي کار ته وسپاري. باور لرم، داسې باور چې د زړه سلول سلول او هره حجره یې ګواهي راکوي چې که دا نن هم په افغانستان کې د حزب اسلامي له لورې حکومت جوړ شي، نو ډېر ژر به په افغانستان کې دا جګړه پای ته رسېږي، امن به راځي، یو قوي او ځواکمن مرکزي حکومت به جوړېږي. ننګرهار کې د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم غونډه داسې مهال ترسره کیږي چې له دې وړاندې د ثبات او همپالنې ټیم او د دولت جوړونکي ټیم له لورې غونډې ترسره شوي او مشرانو خپلې برنامې پلویانو ته وړاندې کړي.